بسم الله الرحمن الرحیم. موږ نیکسٹ ټاپک دی TCP IP پروتوکول سوټ. OSI ماډل موږ ډسکس کوو چې زموږ سره دا ISO چې کومه اداره وه هغوی ډیولپ کړی و. په کې 7 لیئرز وو. 7 لیئرز موږ ډیوایډ کړي وو په 3 لیولز کې. یو زموږ سره لو لیول لیئرز وو، بل زموږ سره های لیول لیئرز وو، بل زموږ سره میډل لیول لیئرز. های لیول لیئر زموږ سره اپلیکیشن پریزنټیشن او سیشن لیئرز چې کوم دا های لیول لیئرز وو، او کوم چې زموږ سره لو لیولز وو زموږ سره پریزنټیشن ډیټا لینک او نیټورک لیئر وو، او په منځ کې چې کوم دی هغه ترانسپورټ لیئر چې دی دا زموږ سره میډل لیول لیئرز وو. خو بهرحال OSI ماډل ډیټیل کې موږ ډسکس کوو. TCP IP پروتوکول سوټ موږ ډسکشن کوو ځکه چې موږ وایو چې OSI is a reference model while TCP IP protocol suite is an implemented model. دا زموږ سره اصل کې implemented فارم کې دا دی. نو په هغې باندې بهرحال دې کې دومره زیات ډسکشن نه کوو دې ته، صرف راځو باقي چې څومره هم هر څه موږ ویلي په OSI ماډل کې هم سیم هغه دلته دي، خو صرف یو فرق پکې دی. موږ یو پوینټ په دې متعلق دا نوٹ کوو چې زموږ سره TCP IP پروتوکول سوټ چې دی it was developed prior to the OSI model. مطلب دا OSI ماډل مخکې، خو بهرحال د دې کې چې کوم لیئرز دي نو د دې وجې نه دا چې TCP IP ماډل او کوم چې زموږ سره OSI ماډل دی دې کې دا څه دي ایگزیکټلی سیم نه دي. مطلب دا دی چې 7 لیئرز موږ هلته په لیئر 7 حساب کړي وو، خو کوم چې TCP IP پروتوکول سوټ دی موږ وایو چې په دې کې 15 لیئرز دي، خو بیسیکلی دی وایو چې دا 4 لیئرز دي. موږ وایو چې دلته په TCP IP چې کوم پروتوکول سوټ دی اوریجنل، نو په هغې کې زموږ سره 4 لیئرز ډیفاین دي. دا چې کوم وایي چې دې کې څه دي 4 لیئرز دي، او هغه کم دي نو دا زه تاسو ته سلایډس کې لږ ښیم. سلایډس کې موږ دا ګورو، دا یو دا ورکړي چې د اوریجنل TCP IP پروتوکول سوټ چې دی دا دې کې 4 لیئرز دي: ہوسٹ ټو نیټورک لیئر، انټرنیټ لیئر، ټرانسپورټ لیئر اینڈ اپلیکیشن لیئر. دا 4 لیئرز په دې کې دي. خو موږ وایو چې کله موږ د دې کمپیریزن د OSI ماډل سره کوو نو بیا دا 15 لیئرز دي. کم دي لکه اوس موږ دا وایو چې دا پریزنټیشن، دا اپلیکیشن پریزنټیشن او سیشن لیئر، دا په TCP IP پروتوکول سوټ کې دا یو لیئر دی. دا پاسه چې پکپ شو کړی دی دا ګرې کلر کې دا، نو دې کې دا وایي چې دا درې واړه دا څه دي یو لیئر دی، نو دې ته موږ بیا اپلیکیشن وایو. دویم چې ټرانسپورټ ځان له دی، او نیټورک یا انټرنیټ لیئر چې ورته بیا موږ وایو نو هغه نیټورک لیئر دی، او ډیټا لینک او فزیکل دی بیا یو کړي دي، او دې ته موږ ہوسٹ ټو نیټورک لیئر. نو دغه اوریجنلی چې دی TCP IP ماډل په دې 4 کې دی. دا پینک کلر چې موږ ته کوم ښکاري دا 1، دا IP چې پې لیکلی دا 2، دا 3 او دا 3 واړه چې دا زموږ سره 4 دی. خو چې کله موږ د دې کمپیریزن کوو د OSI ماډل سره، او دې بک کې چې موږ کوم کنسیډر کوو نو موږ وایو چې زموږ سره دا څه دی 5 لیئرز باندې مشتمل دی، او 5 لیئرز زموږ سره وایو چې دا دی. وایو چې so in this book we assume that the TCP IP protocol suite is made of 5 layers. کم دی physical, data link layer, network, transport and application layer. The first 4 layers provide the physical standards, network interfaces, internetworking and transport functions that correspond to the first 4 layers of the OSI model. او د باقي 3 top most layers چې دي په OSI model کې نو هغه زموږ سره څه دي are represented TCP IP by single layer called the application layer. نو چې زموږ سره کوم چې دا 3 اولني یا مطلب اخرني کوم چې دي ټاپ موسٹ چې کوم زموږ سره دي اپر لیئرز 3، نو دا 3 واړه په TCP IP ماډل کې زموږ سره په یو لیئر ریپرزینټ کېږي چې هغه ته موږ سوی اپلیکیشن لیئر. بهرحال دا موږ کړي لیئرز چې کوم دغه کړي په OSI ماډل کې موږ ویلي دي. خو OSI ماډل دا دی چې هغه 7 لیئرز دي، او هر یو لیئر ځان له ریسټرکټډ دی، هر یو پارټیکولر فنکشن کوي. په TCP IP ماډل کې دا نشته دی، دومره ریسټرکټډ نه دی، بلکې دی کې دا اولني 3 لیئرز یې کمباین کړي دي. په دې باندې دا ټول کارونه څومره چې راځي هغه ټول په هغه کې کېږي. لکه سپوز موږ دلته اولنی چې کوم ذکر کوو نو هغه صرف فزیکل اینډ ډیټا لینک لیئر. فزیکل او ډیټا لینک لیئر موږ ډسکس کړي چې زموږ سره دا دواړه څنګه چې په OSI ماډل کې فزیکل لیئر چې کم ریسپانسیبلیټیز دي هغه د دیم دي، او څنګه چې زموږ سره ډیټا لینک لیئر په OSI کې څه کار دی نو هغه دلته هم دی.
نو ځکه وایي چې په فزیکل او ډیټا لینک لیئر باندې ټي سی پی آی پی چې دی ډز ناٹ ډیفاین اني سپیسیفیک پروټوکول څه خاص سپیسیفیک پروټوکول چې پې نه دي ډیفاین کړي بلکې هلته او اس آی ماډل کې چې په دواړو لیئرز کې کم یوز کېږي هغه دواړه هغه کار دی دلته هم کوي لکه موږ وایو چې ډیټا لینک لیئر کې موږ څه کوو هوسټ ټو هوسټ لینکیج کوي یا ټرانسمیشن اف ډیټا کوي او هوپ ټو هوپ سوري نو هوپ ټو هوپ چې به موږ کله کوو نو پای کې موږ وایو چې صرف فزیکل ایډرسز یا میک ایډرس چې دی هغه یوز کوي دا شان زموږ سره په او اس آی ماډل کې موږ وایو چې نیټورک لیئر دی دا شان نیټورک لیئر کې موږ وایو چې آی پی چې کوم پروتوکول دی انټرنیټ پروتوکول دا استعمالیږي او آی پی ولې استعمالیږي ځکه چې آی پی ایډرسز باندې دی کار کوي سورس ټو ډیسټینیشن ډیلیوري دا کوي دا زموږ سره ډیټا لینک لیئر چې دی هوپ ټو هوپ کوي دا زموږ سره دا نیټورک لیئر باندې زموږ سره دا څه کوي سورس ټو ډیسټینیشن ډیلیوري کوي او دا زموږ سره دا پروتوکول دی پکې اے آر پی ایډرس ریزولوشن پروتوکول کوم چې موږ دا ایډرسز ورکو دا ایډرسز ایگزیکټ فزیکل ایډرس ته موږ لاجیکل ایډرس ورکو لاجیکل ایډرس په فزیکل ایډرس ته څنګه کنورټ کوي او واپس په دغه فزیکل ایډرس نه بیرته واپس یو ډیټا ځي نو هغه بیرته لاجیکل ایډرس ته څنګه کنورټ کوي آر اے آر پی ریورس ایډرس ریزولوشن پروتوکول آی سی ایم پی زموږ سره چې دی نو دا زموږ سره پروتوکول دی آی سی ایم پی چې کوم په نیټورک لیئر باندې کار کوي سو دا زموږ سره پروتوکول دی انټرنیټ کنټرول مینجمنٹ پروتوکول آی سی ایم پی چې موږ څه ته وایو نو دا بل زموږ سره آی جی ایم پی نو انټرنیټ ګروپ میسیج پروتوکول انټرنیټ ګروپ میسیج پروتوکول چې کوم دی زموږ سره آی جی ایم پی دا په دې لیئر باندې کار کوي دا زموږ سره څه بعضې پروتوکولز دي دلته بهرحال لاندې بیا ایکسپلین کړي دي موږ وایو چې انټر نیټورکینګ پروتوکول چې کوم دی آی پی نو آی پی څه کار کوي دا زموږ سره سورس ټو ډیسټینیشن دغه کوي لکه مطلب یو پیکټ دی هغه هوپ ټو هوپ نه دی مطلب لوکلی یو کنیکټډ ډیوایسز دی ستا سره نږدې د هغې پته خو به تاله ډیټا لینک لیئر درکوي هغې کې کوي خو اوس د کوم ځای نه دا میسیج اکچولی جنریټ شوی دی او اخري کوم ځای ته رسي دا پته به ورته آی پی ایډرس ته هغې سره به ورسره وي دا به ورته ښایي ایډرس ریزولوشن پروتوکول چې دی اے آر پی نو چې دا زموږ سره دغه ابریویشن دی او دا څه کوي دیٹ از یوز ټو اسوسیټ لاجیکل ایډرس وذ فزیکل ایډرس دا چې کوم لاجیکل ایډرس د سره ورسره دی مطلب انټرنیټ پروتوکول چې کوم دی د به لاجیکل ایډرس ورکړی آی پی ایډرس به ورسره وي خو دا آی پی ایډرس د کوم ډیوایس نه راغلی دی مطلب لاجیکل ایډرس موږ هر یو ډیوایس ته اساین کوو چې مطلب د دې ځای نه یو یوزر لاګین شو هغه ته یو لاجیکل یو آی پی ایډرس میلاو شي هغه آی پی ایډرس نه چې دی کله هم ریکویسټ کوي هغه آی پی ایډرس هغه سره ځي اوس دا چې کله ځي هلته سرور ته لاړ شي واپس بیرته ریکویسټ راځي یا مطلب د چې کوم ریکویسټ کړی د هغې ریسپانس راځي ریپلای راځي نو دا ایګزیکټ دې سیسټم ته څنګه راځي نو دا هغه لاجیکل ایډرس دی کنورټ کي میک ایډرس ته مطلب فزیکل ایډرس ته او په هغه موډم هغه لین کارډ باندې دی راشي او هغه ته خپل هر څه چې دی کو هغه میسیج دی یا بل څه پیج دی نو هغه واپس هغې ته راځي نو دا کار موږ له څوک کوي دا په نیټورک لیئر باندې ایډرس ریزولوشن چې کوم پروتوکول دی هغه کوي بل چې ریورس ایډرس ریزولوشن پروتوکول مینز چې اوس ټیک دلته فزیکل ایډرس ته خو راغی خو دا سپوز بیرته ځي واپس چاته لیږي نو دغه فزیکل ایډرس به بیرته واپس لاجیکل ایډرس ته څوک کنورټ کوي نو دا کنورژن دواړو سایډو باندې دا کیږي په نیټ باندې دا زموږ سره نیټورک لیئر چې کوم دی هغه دا کوي او بل زموږ سره انټرنیټ کنټرول میسیج پروتوکول انټرنیټ باندې موږ اکثر میسیجز کوو نو چې دا زموږ سره یو داسې میکانیزم دی چې دا هوسټ یا کمپیوټرز چې کوم دي یا ګیټ ویز چې موږ څه ته وو دا استعمالوي ګیټ ویز مین د سویچ موډیفاید فارم دی دا ډیوایس دی او دا لږ زیات انټیلیجنټ وي په نسبت ته سویچز او دا زموږ سره څه کوي سینډ نوټیفیکیشنز آف ډیټاګرام پرابلمز بیک ټو د سینډر سپوز موږ سره سینډر دی هغه یو میسیج ولیږو خو په هغه کې څه پرابلم راغی څه بعضې ایرر وغیره یا څه پکې راغلو نو دا واپس بیرته هغې ته دا څه کوي دا پرابلم یا څه چې پکې راغلي هغه واپس بیرته هغه ته د هغې نوټیفیکیشن ورکوي چې آیا دا یا سینډ شو یا دې کې ایرر راغی یا څه نو واپس هغې ته دا کوي دا د دې ریسپانسیبلیټي ده انټرنیټ کنټرول میسیج پروتوکول که میسیج چې ځي د هغې کنټرولینګ دی کوي نو ځکه دې ته دا وایي جو بل چې دی انټرنیټ ګروپ میسیج پروتوکول ګروپ میسیج بعضې وخت کې موږ
یو ګروپ اف یوزرز چې هغې ته کله موږ میسیجینګ کوو نو د هغې ریسپانسیبلیټي د چای آی جی ایم پی انټرنیټ ګروپ میسیج پروټوکول دا د هغه ریسپانسیبلیټي چې هغه بیا کوي. بل زموږ سره نیکسټ چې کوم لیر دی نو هغه سره ترانسپورټ لیر. نو ترانسپورټ لیر چې دی زموږ سره موږ وایو چې دا په ټي سی پی آی پی ماډل کې ترانسپورټ لیر څه کار دی؟ نو ترانسپورټ لیر سیم کار دی کوم چې په او اس آی ماډل کې و. زموږ سره په هغه کې یوز کېده دا دوه پروټوکول به موږ یوز کول، یو ډي پي او ټي سی پي او یو ډي پي. نو موږ وایو چې ټي سی پي زموږ سره ټرانسمیشن کنټرول پروټوکول اول چې زموږ سره یوزر ډیټاګرام پروټوکول. دواړو کې زموږ سره یو مین ډفرنس دی. موږ وایو چې ټي سی پي چې دی نو دا کنیکشن اورینټډ پروټوکول دی او یو ډي پي چې دی نو دا کنیکشن لیس پروټوکول دی. کنیکشن اورینټډ څه ته وایي؟ کنیکشن اورینټډ مینز چې یو پروټوکول چې هغه کنیکشن اورینټډ وي. کنیکشن اورینټډ مینز چې دا کله میسیج ټرانسمیټ کوي نو موږ سره دا په سویچینګ کې موږ دا وایو چې په هغې کې څه دی مخکې نه به کنیکشن بلډ اپ کېږي. نو ټي سی پي چې دی دا چې کله میسیج لیږي نو دا څه کوي دا د مخکې نه کنیکشن جوړ کړي. لاجیکل کنیکشن جوړوي یا فزیکل جوړوي دیٹ ډزنټ میټر، خو بهرحال مخکې نه به کنیکشن دی کریټ کوي. چې کنیکشن کله جوړ شي بیا به دی ډیټا سینډ کړي. چې کله ډیټا سینډ شي واپس به درته اکنالجمنټ راځي چې او ستا دا پیکټ یا ستا دا فریم یا دا ډیټا چې ده دا لاړله او ریسیور ته ریسیو شوله. نو دا یو قسم نه اکنالجمنټ دی. نو بهرحال په دې وجه باندې د دې نه لږ ټایم ویسټ کېږي ځکه چې دا به څه کوي کنیکشن به اول جوړوي بیا به د هغې نه پس ورته ریپلای راځي بیا چې میسیج ورسي د هغې اکنالجمنټ به کوي. په دې کې لږ ټایم لګي خو بهرحال دا چې دی نو موږ وایو چې دا زیات ریلایبل دی. ریلایبل مینز چې تا ته پته لګي چې زما میسیج لاړ یا پاتې شول. اوس په دې کې یو پیکټ دی هغه مس شو نو ټي سی پي به واپس تاله هغه څه کوي ریټرانسمیټ کوي به ځکه چې سینډر ته بیرته پته لګي چې زما پیکټ لاړ یا لاس شو یا پکې څه مسله راغله. او یو ډي پي چې دی نو دا ډېر زیات فاسټ دی خو دا ریلایبل نه دی. ریلایبل مینز چې زموږ سره دی کې دا کنیکشن لیس دی. کنیکشن لیس مینز چې دا آن ډیمانډ دته ده چې زی پیکټ یو ځای ته رسي یو ډیوایس ته نو بل ډیوایس سره ته هله ځي چې څنګه ورشي دته چې کوم یو چینل میلاو شي دا د مخکې نه کنیکشن نه جوړوي بس په هغې باندې دی خپل پیکټ ټرانسمیټ کوي. نو فاسټ ځي مطلب صبر وبر نه کوي نه د مخکې نه څه کنیکشن جوړېدو ته انتظار کوي. خو ډس ایډوانټیج پکې دا دی چې په دې کې فرض کا پیکټ لاړی یو فرض کا پیکټ ضایع شو خراب شو یا هر څه چې شو نو یوزر ډیټاګرام پروټوکول چې دی په دې کې بیرته واپس د ریسیور د سایډ نه اکنالجمنټ نه کېږي چې آیا دا ماته میلاو شو یا نه شو یا مطلب پیکټ خراب شو یا صحیح ورسېدو. دا چیز په دې کې نه. او دریم په دې کې زموږ سره یو بل پروټوکول یوز کېږي دا چې کوم دی سټریم کنټرول ټرانسمیشن پروټوکول اس سی ټي پي سټریم کنټرول ټرانسمیشن پروټوکول. دا پروټوکول زموږ سره د وایس چې کله موږ ډیټا وایس میسیجز موږ کله په نیټ باندې لیږو نو د هغې دپاره سټریم کنټرول ټرانسمیشن پروټوکول چې دی نو دا یوز کېږي. نو دا یو داسې پروټوکول دی چې دا کوم وایس ډیټا ده دا چونکې کنټینیوسلی او د دې دپاره ډېر زیات های پریارټي پکار ده نو هغه دی په دغه بیس باندې دا پروټوکول چې دی ریسپانسیبل دی. او لاست چې کوم لیر دی زموږ سره په ټي سی پي آی پي ماډل کې نو هغه څه دی اپلیکیشن لیر دی. اپلیکیشن لیر موږ وایو چې زموږ سره په او اس آی ماډل کې چې کوم څلور لیرز موږ ډسکس کړي اپلیکیشن لیر پریزنټیشن لیر د هغې نه علاوه زموږ سره سیشن لیر دا درې لیرز چې کوم موږ ډسکس کړي نو په دغه درې لیرز اکویلنټ دا یو زموږ سره دی. اپلیکیشن لیر په دې کې مطلب زموږ سره د یوزر سره کمیونیکیشن کول د هغې نه ډیټا ریسیو کول دا تمام چې دي هغه فیسیلیټیز په ورکول یوزر ته هغه د اپلیکیشن لیر دا هم کوي پلس د هغې پریزنټیشن کول مطلب کنورژن کول د هغې انکریپشن کول د هغې کمپریشن کول او د هغې یو خاص کوډ ته کنورژن کول دا زموږ سره د اپلیکیشن لیر دا هم ریسپانسیبلیټي ده په ټي سی پي آی پي ماډل کې. او تھرډ ون څه دی سیشن کریټ کول مطلب ستا ډایلاګ کنیکټ کول چې مطلب ستا ډایلاګ جوړ کړي دی بلډ اپ یې کړي د هغې کریشن د هغې مینټین ساتل او واپس د هغې ټرمینیشن دا ټول کارونه چې دي دا ټول فنکشنز دا کوم چې د او اس آی ماډل کې د دریو لیر ځان له ځان له کارو په ټي سی پي آی پي ماډل کې دا صرف یوازې د اپلیکیشن لیر کار دی. بهرحال او اس آی ماډل کې دا ټول هر څه موږ په ډیټیل سره ډسکس کړي دا ویډیو چونکې ما یو پیر جوړه کړې وه خو بهرحال کې زما سوچ نو ویډیو غالبا ما پاس کړې وه او په هغې باندې چې لیکچر نیمه کې پاتې شوی نیم ریکارډ شوی لږ غونتې و ټول نه
په لحاظ دا دوباره ما ریکارډ کو، خو بهرحال دې کې دومره explanation نه او OSI model مونږ already ویلې. So it is enough for TCP IP model. So thank you.